پروگرام کې هر کله قدرمن غوښتونکو دا پروګرام د مې برخه د پدې برخه کې څنګه چې موږ تاسو ته وړاندې ویلو چې با کاټلنګ طرف ته په کاټلنګ کې یو الګ چې د هغه خپل خور د غیرت په نوم باندې قتل کړي و په کال 2019 کې دغه کیس چې سلور کال دغه کیس چې دوه نن چې د اډیشنل سیشن جج عدالت هغه ملزم ته چې کوم نوم یې بهر علي خود لشي هغه ته د عمر قید او یو لاک روپو جرمانې چې د هغه سزا ورولې ده په دې کیس کې چې دویم کم ملزم دی هغه ته د لس کاله قید او 50,000 روپو جرمانې سزا چې د هغه ورولې شوې ده. دی هلک چې دی د وکیل خان نومې تن سره تعلق په بنیاد باندې دغه خپله خور چې د هغه قتل کړی و دا وخت د کاټلنګ نه زمون همکار خالد اقبال د ټلیفون لارې زمون سره موجود دی د هغه نه په دې والا باندې نور تفصیلات اخلو. جی خالد اقبال تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو. جی خالد اقبال دغه چې کوم کیس دی دا تاسو رپورټ کړی مو چې کله دغه کیس وشو واقعه چې د هغه وشوه دغه هلک چې دی گرفتار کړی شو نن د هغه کیس چې دی فیصله راغلې ده څه واقعات وو دغه د سټارټ نه چې دغه کوم پیښه مخې ته راغله بیا دغه ملزمان گرفتار شو نن ورته سزا وشوه؟ جی بالکل عدنان صاحب دا کاټلنګ تحصیل مقامی عدالت سره یوې فیصله کې یو مجرم ته په جرم ثابت کېدو باندې د عمر قید سزا او بل مجرم ته د لسو کالو سزا ورولې ده. دغه عدالت دواړو مجرمانو ته بل ترتیب یو لک روپۍ او 50,000 روپو جرمانې سزا هم اورولې ده. دا کاټلنګ تحصیل خرکی تاڼې کې د درج شوې د کال 2019 اف آی آر مطابق چې یوې جینۍ په کور کې خودکشي کړې وه د پولیسو د پلټنو وروسته دغه قتل خپل ورور خپله خور د غیر سړي سره د تعلقاتو په بنا وجلې وه. درې څلور کاله پس د دغه کیس فیصله نن کاټلنګ تحصیل اډیشنل سیشن جج عدالت اورولې ده. عدالت فیصلې مطابق چې مجرم بهر علي ته په دفعه 302 کې د عمر قید سزا ورکړې او بل مجرم ته جرم ثابت کېدو باندې د لسو کالو سزا اورولې ده. دغه عدالت خپله فیصله کې دا هم ویلي چې مجرم بهر علي یو لک روپۍ جرمانې سزا ولې جرمانه نه ورکولو باندې د شپږو میاشتو کیس اضافي سزا به او په بله دفعه کې د بل دفعه 203 کې د یو کال قید او دفعه 15 ډبلې کې نور د یو کال قید سزا هم اورولې ده. دغه رنګه تاسو لوګي منو دغه کیس کې بل مجرم وکیل ته په جرم ثابت کېدو باندې په دفعه 376 کې د لسو کالو قید سزا او 50,000 روپو جرمانې سزا هم اورولې ده. او جرمانې نه ادا کېدو باندې عدالت ویلي چې نور به دې د شپږو میاشتو کچر د جرمانه ادا نه کړه نو شپږ میاشتې قید اضافي تېرولو سزا هم ورکړې ده. جی جی خالد اقبال دغه تاسو خبر وکړه اف آی آر کې چې دی خودکشي لیکلې شوې ده. اف آی آر پولیس د خپل درج کړی په خپل مدیریت کې کنه د دغه جنایي والدین او چا درج کړی چې دغه زنانه چې د هغې خودکشي کړې ده تاسو کو جی اف آی آر کتلې نو اف آی آر کې په هر لیچ کوم مجرم نه چاله چې د عمر قید سزا ورولې ده د خور وه او ته اف آی آر کړو د اف آی آر کې ویلی وو چې زه په کور کې بهر ملاستو ما په سیل کې او د ډز چې کله ما ډز واز ورزو چې ما چوکته نو زما د خور چې وا په کټ کې نه وا چې کوټه ته لاړم نو کوټه کې زما خور مړه پرته وه. د دغه اف آی آر کړی بیا د پولیس تفتیش پلټون وروستو په زمنو کې دغه په دې ثابت شوی چې د ورور دا خور وجلې ده او دا د غیر سړي سره په تعلقاتو په بنا باندې د وجلې ده نو په هغه باندې نه جرم ثابت شوی او عدالت دغه دواړه مجرمانو ته کوم چې هغه بل کس وو هغه غیر سړی چې هغه باندې هم سزا هغه ته هم لسو کالو سزا ورولې ده او دا جنۍ چې چا وجلې وه د ورور چا چې اف آی آر کړی وو ده په خپله اف آی آر کړو چې زما خور خودکشي کړې ده نو په ده باندې جرم ثابت کېدو وروستو عدالت دله د عمر قید سزا او دغه نورې سزاګانې ورولې دي. ډېره زیاته مننه خالد اقبال د تفصیلاتو راکول لپاره. جی قدرمنو کتونکو دغه تاسو واورېدل چې کومه زنانه قتل شوې وه د هغې ورور اف آی آر دغه درج کړی چې زما خور چې د هغې خودکشي کړې ده او د خودکشۍ نه پس چې دی تللی دی اف آی آر یې هم درج کړی دی. بیا د پولیس تفتیش نه پس چې دی دغه معامله مخې ته راغلې ده او دغه هلک چې دی بهر علي نومې هلک دغه پخپله باندې مجرم نن ورته عمر قید سزا چې د هغه عدالت ورکړې ده. قدرمنو امید لرو چې دغه کم کورنۍ ته انصاف ملو شوي او هغوی په دغې باندې خوشحاله وي ځکه چې زنانه چې د هغه خو واپس نه شي راتلی خو که مجرم چې دې سزا ملاو شو یقینا چې خلکو سره د درسي چې د هغه کیږي. قدرمنو د پروګرام په همدې برخه کې بزو پاړه چنار طرف ته په پاړه چنار کې چې د هنرمندو احتجاج کړی دی. هنرمندو احتجاج ولې کړی دی؟ هغه د احتجاج کړی دی چې د بیروزګاری وخت او ګرانی چې د هغه هم د حد نه سي واده ولی حکومت چې دی هغه د فنکارانو هیڅ مرسته امداد چې دی هغه نه کوي. دغه ځکه چې نن سبا که ملک کې وګورو نو دغه بدامنۍ صورت حال هم دی. موسیقي چې د هغه کمه شوې ده کاروبارونه چې دی هغه خراب دي نو دغه هنرمندان چې دی هغه هم په احتجاج باندې مجبوره شوي دي. قدرمنو راځئ چې دغه واورو چې دغه هنرمند چې دی هنري ټولنه پاړه چنار دغه احتجاج کوونکي سمو طالبې درې نو بیا راځو په دې باندې تفصیلي خبرې ترې کوو.
ولو حسین کول د خپل وطن سره مینا کوله د ایمان تقاضا ده دا کسب دور خلک دینن روټ تروتی دی احتجاج کړي دي ام پشاور کې ام اسلام آباد کې ام کویټه کې اول پاکستان کې روتی دي دوی دا حق غوړي چې بای مت سرکار نه هیڅ سکیورټی نشته سرکار مت تنخوا نه رکې سرکار مت نه کاریونی نه دی رکړي سرکار مت فنډز نه رکې وغیرہ وغیرہ لکه د اوس دو بیکس پوکي تقریبا پاکستاني 2 کروڑ روپے شي وي دوی ته 5000 روپے نه دی ملو 5% سہولیت دوی نشته دا غنن راوتی دی روټ ته دوی د سی ای چې مت کم اس کم حکومت دا فیل کو چې مت کم اس کم تنخواونه مت نه کوي وشي زه ټولو خلکو ته درخواست کوم بل خصوص ګورنمنت ته درخواست کوم دا حکومت خلک چنن احتجاج تر وتل دوی ګرام نه دی منګي به نه حد زیات ده ایو اوریز یو شی وی بل اوریز بل شی وی اوریز کی زر پنځله سو یو شی خيجي دوی اجزانو ته سہولیت باید ویر کړی شي دوی څو کی څوک مزدور نه لري کاروبار نشته منګي ده زیاته دوی مجبور دي په هغه باندې ځان هیڅ هم نه لري وروره جانه بس دوی مجبور دي چې خپل هغه ته احتجاج ته زور ورکړي باید دوی ته انصاف ملاوي شي چې دوی خپل غریبانه مختبوزي کني وریز نه بلې وریز ته منګي زیاتی کی دوی غریب خلک دي ټول هغه ده دوی ته ډیر ظلم ده دوی باید چې ما یو خلک دي ته حاضر شي ودي دغه برادران چې کوم ویلار دي ان خودکشی تا خلق برابر شوی دی چې خودکشی وگی ویلی روزگار نیشتا چی شی نیشتا دا باید حکومت ځان ډیر دغه کی دوی سره تحفظ وکي او حمایت وکي دوی ګران خلک دی مونږ باندې متبر خلک دی مونږ مو حمایت کوو دی دغه خلکو احتجاج مو ټول وال پاکستان کې دی ونری ټولانی د خپل حقوقونه نه مطلب څه دی حکومت مو دا خوسته چې مو ډیر غریبونی بول بچی دوری ور کې ماته دی ډیره سخت نو مو هیڅ تا نه شو پر کوي والا کا پن سامینه نه شو کوي مو ته خپل داغه په کور دی یو چې ته مو خپل داغه وته سنټر چې دا ته مو د ملمانه راځي هغه ته رښتیا هي رښایي کوي هغه ور کوي کنه دا پروګرام مو ته ډیر ضروری دی چې مو رښتوس والا ځوي وکنه نو ډیر مو دا مو ته خپل حق عاملو شي چې دا کوم کلچر ډپارټمنټ والا پروګرام دی او مطلب یې چې دا ایک شو والا دوبه والا کوم پروګرام دی د خپل مطابق مو لګیا نو حکومت مو دا سوال دی چې مو غریبونی چې مو نه ته راخه ما کوي مو بچیونی نو مو ټول مو تاسو ته دواګونې کوم خدای حق دی بو خپل غریبال خلک دلته چې بو احتجاج لري وتلی د بو لا کال دی بو غریبالا دی بو ډیر وو بردی بو څه حق دیشته بود یا خپل حق بود یا خپل حق وقبات هراکی ازاد سا خروخ با اولا دی خوشحال سا دا بو خپل حق تا دا غارو بود اساز آواز والا راوتی بود احتجاج کی دید پارا چا دا موسا دیر زیتای شروع ده ویلی چا دا منگای زیزیاتی موتان چنو کاره کی گی نبال چا سیستم کی گی مو حکومت نه دا مطالبه ده چې موږ ته د نوکاری غیا وشي او بل د دیرې څه کومه خبره مو مشرانو وکړه دا دیره موږ ته ضروري ده حکومت نه موږ دا مطالبه ده چې دا کارونه موږ ته وشي جی قدرمنو کتونکو دغه تاسو کتل د هنرمندان چې دی هغه هم په احتجاج باندې دی په پاړه چنار کې او دغه هم د بیروزګارانو چې دی هغه تنگ شوی دی د ګرانې تنگ شوی د حکومت نه دغه مطالبه لري چې تاسو د دغه ګلوکارانو او دغه فنکارانو او دغه هنرمندانو چې د هغوی ته پوسټ پوښتنه وکړي د هغوی خیال وساتي او د هغوی ته چې دی په سرکاري نوکرو کې چې دی هغه کوټه دی مقرر کړی شي دوی دغه مطالبه لري دی امید لرو چې دغه د هنرمندانو غږ او د دوی اواز چې دی هغه هم دغه حکومتي واکمنو پورې رسیدلی چا پورې چې دوی رسول غوښتل قدرمنو تاسو پروګرام ته نیخ پنیغه کالم کول شي د کال لپاره زموږ د ټلی پوښ مې راځي دا هغه تاسو ځان سره نوٹ کړئ 091-25-84-544 زموږ د ټلیفون دویمه شمېره ده 091-25-84-545 قدرمنو په دغه دواړه ټلیفون شمېرو باندې دا وخت تاسو پروګرام تاسو غږ ته کال کول شئ خپل آواز خپل غږ چې دی هغه نیخ پنیغه دغه حکومتي واکمنو ته رسولی شئ کدونکو د پروګرام په درېمه برخه کې بزو ملکنډ بډخیلي طرف ته خدای نه وړاندې وښښې دی وړې شانتي دمې تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ